درمان ته د درمان الله ته د اخیره شعر ډالۍ چې غریب شو نو عابد ملنګ هیر شو اوس یې هغه یاران چرته راځي خواله او شعرونه دي چې ما افسانه د درد او ستا شاعران سره ګوتو کې بیا مننه د لیاقت لالا د درمان صاحب خوشحاله شوم چې ډېر وخت پس مې د خپل ادبي ملګري بیا ولیده ولې په مسافرۍ کې ژوند کوو او دا ملګري چې زه وینم نو زما روح ته پوره سکون راځي خاص کر چې کوم دی نو بلال پیدا صاحب مې ولیدو خوشحاله شوم او تر صاحب او کاروان مومن صاحب او دا ټول اسمار صاحب او دا ملګري نور نه وي بعضو نمونه راته نه دي یاد زه بخښنه غواړم خو سرجي دا ټول په ما ډېر ګران دي ځکه چې دا ژوند پرست خلک دی زما خوښ دي دا شاعران زما خوښ دي د دوی سره چې زه کښېنم نو زما روح ته سکون دي نو دغه یو څو شعرونه به ووایم چې پرېښودي مې بلا خلک په تکه سپینه لارو زما د چاپېرچل ټول کردارونه ریاکارو چې چاله مې په زړه کې ځای ورکړی و عبده هغه خلک زما د غورځېدو په انتظار او شعرونه دي چې سور انقلاب زوی د سرو وینو په پور راځي مال ارمان د نصیحت د خپلې مور راځي بلا موده کېږي بیخي خاموشه شوی یم راباندې اوس د خپل احساس د شغو شور راځي او موږ هغه نه یو چې باران پسې پټي ګرځوو غرضي دور دی که ته لاړې سل نور راځي موږ هغه نه یو چې باران پسې پټي ګرځوو غرضي دور دی که ته لاړې سل نور راځي ښه چې زما په دروازه کې څوکیدار ولاړ دي ښه نو دا غل څنګه ډاډه زما په کور راځي او بس دا پوره ده بېجانه چې کردار دې سپین وي خیر دی که داسې پکې مرکې د یکستور راځي او شعرونه دي چې زړه خفه دی تنهایي د لازواله زړه خفه دی تنهایي د لازواله زه د غم په بستره پروت یم بدحاله چې د ځمکې خدایانو ته محتاج یم زه په داسې ژوند کې نه یم خوشحاله د ملا صاحب د مړې ګېډې خبرې بښنه غواړو د ملا صاحب د مړې ګېډې خبرې زه د یو ماښامي رزق تلیواله یو خاموش احتجاج د ړنګ وجود یم ته زما په حال خبرې ذوالجلاله یو مین یم بل د کور ذمواریانې ما ته ډېرې مسلې دي انډیواله یو مین یم بل د کور ذمواریانې ما ته ډېرې مسلې دي انډیواله خطرانه غوندې نشه راباندې وکړئ چې بهر شم د فکرونو د جنجاله او د بې حسو په هجوم کې یک تنها یم که ولی یم خو خالي یم له کماله چې غریب شو نو عابد ملنګ هیر شو اوس یې هغه یاران چرته راځي خواله درمان الله ته د اخیره شعر ډالۍ چې غریب شو نو عابد ملنګ هیر شو اوس یې هغه یاران چرته راځي خواله او شعرونه دي چې ما افسانه د ژوند د درد په انتها پرېښوده ما خپله ټوله معامله په لوی الله پرېښوده او ستا شاعران سره ګوتو کې بیا چې ما افسانه د ژوند د درد په انتها پرېښوده ما خپله ټوله معامله په لوی الله پرېښوده او ستا د غرور سزا مې ټولې دنیاګۍ له ورکړه تا چې زه پرېښودم نو ما ټوله دنیا پرېښوده ستا د غرور سزا مې ټولې دنیاګۍ له ورکړه تا چې زه پرېښودم نو ما ټوله دنیا پرېښوده پښتنو چرته په خوریانو تعلیمونه کول پښتنو چرته د تیرو منځ کې رڼا پرېښوده سها دې څو زما په ذات کې ششوپنج پیدا کو ښه مسلمان یم خو ما لاره د ملا پرېښوده او بیا مسافر شوم د خپل احساس د شوره لرې ما د کاغذ جوړو رشتو پسې جړا پرېښوده او بیا له غمه عابد جان په زړه چاودلی مړ شو خپله تنها قصه یې دغسې تنها پرېښوده او څه شعرونه نور چې خوښه مې د خپل میراث زړګي وه چې ما کړې وه ستا په در کې یاره ملنګي وه چې ما کړې وه مینه د حسینو لکه خوب چې مې لیدلی وي هسې د بوتانو بندګي وه چې ما کړې وه دغسې په مات زړه مې د هر چا زړه ساتلی و دغسې په مات زړه زندګي وه چې ما کړې وه ما سختو حالاتو ته په ډکه خوله خندلي وو دغه مې د ځان سره ټګي وه چې ما کړې وه ولې دې عابد ملنګ د ژوند په لار یوازې کو یاره داسې کومه بېننګي وه چې ما کړې وه او یو غزل ویم بس چې دلته یې مونږ ته څومره غم جوړ کړی اسماره خان دمه دلته یې مونږ ته څومره غم جوړ کړی
خدایا ولې دې صنم جوړ کړي کدی مولا او کدی ډم جوړ کړي هر یو بنده دې محترم جوړ کړي ز سړیتوب له کردار قائل یم ستا شخصیت تا په درهم جوړ کړي ستا د نصاب زهر او اثر کړي دی ستا د نصاب زهر او اثر کړي دی زمون په منځ کې تورخم جوړ کړي دی غریبۍ او خپلې بدې ورځې مونږ ته د ژوند نه جهنم جوړ کړي زما دې مات زړه ته قرار راکوي خدایا یو ښکلی دې مرهم جوړ کړی زه په سمسور سپرلي کې هم خفه یم قرآن دې زما د زړه موسم جوړ کړی ماښام شو بیا عابد جان ستا په یاد کې بیا یې په ځان باندې ماتم جوړ کړی ډېره زیاته مننه ډېره